ګرانو کتونکو الف خان شیرپو یم، کیمرامین ناصر یاسر خان دی، ولاړ یم د 400 د پاسپورټ دفتر مخې ته. د پاسپورټ مسله چې کومه ده دا انټیریل منسټرۍ سره وي یا وفاق سره وي. دلته کې چې کوم ډي جي پاسپورټ راغلی دی نو هغه ډي جي پاسپورټ د راتګ نه وروسته چې کوم دی د پاسپورټ عمله چې کومه ده د ولس ته دومره مختورنه کړې ده چې د خلکو پاسپورټ ارجنټ له داخله وکړي او په هغې کې میاشتې تېره شي. نو د دې ارجنټ مطلب څه شو چې زه په ارجنټ کې داخله کوم او بیا په هغې کې میاشتې تېرې شي. زه روجه ده روان وم، یو ملګري راته کالونه کوله چې زه عمرې له تلمه او ما پاسپورټ ته داخله کړې وه او ارجنټ مې کړې وه او د 7 ورځو په دغه مې کړې وه 27 ورځې شوې. په 27 ورځو کې ما ته پاسپورټ میلاو نه شو. منګه رالو دلته کې د مشر سره میلاو شو. مشر موږ ته کمپلینټ وښودل چې هغوی پې بار کمپلینټ کړی دي. اوس وجه څه ده؟ ان پراسس اوس دی څه شي؟ دا به روټۍ سره خورو؟ د دې مقصد څه دی؟ دا دهشتګرد دی؟ دا چې کوم دی نو څه بلې طبقې سره دی؟ بس ان پراسس. دوی هلته اسلام آباد ته ولیږي، هلته اسلام آباد والا ګوري نه. اوس چې موږ د دې دفتر نه رووتو نو مایوسه داسې رووتو چې ډیلی کوم سیسټم روان دی په پاسپورټ کې نو یوازې دا نه کړیږي. روزاني حساب سره 250 پورې پاسپورټ د 400 په دې پاسپورټ دفتر کې جوړیږي. یعنی د 400 نه 250 پورې خلکه د پاکستان نه تښتي، د 400 نه تښتي. ولې تښتي؟ روزګارونه شته دي نه، بدامني ده، لا قانونیت دی، تپوس پوښتنه نشته. سیاسي خلک په خپلو مزو چرچو کې دي، د عام ولس تپوس نه کیږي. ځکه خو نن موږ د الیکشن فیصله وکړله ولې چې دې سیاسي خلکو نه پوره نه شوله. موږ وی راځه د میدان ته په خپله وردانګل هم دي، خو دا خبره د اسمبلۍ په پلور باندې د دې باس کول دي. خو هغه دا وي، خو هغه نادرا وي. نو دا وفاق سره تعلق ساتي. او د دې خلکو نه تپوس پوښتنه هلته کیږي. نو د دې رور سره به خبرې اترې کوو. یقینا چې دا کوم ډیلی سیسټم روان دی په پاسپورټ کې نو دا ډیره غټه مسله ده. ستا نوم څه دی؟ زما نوم نهار علي دی، تنګي سره تعلق ساتم. نهار علي خلک خو ډېرو ما ته ولې کال کوو؟ یاره داسې ده چې مونږ ټول عمر له کتلي چې تاسو مظلوم ولس اواز چې کم دی هغه راوچت کړی دی او هغې یو نتیجه مخې ته راوړې ده. په دې وجه مونږ ستاسو سره رابطه وکړله او مونږ دلته ډېر زیات مایوسه شوي یو. په 20 فروری باندې مونږ ارجنټ اپلای کړی د 7 ورځو. هغه چې کوم دی 27 ورځې وشولې تر ننه پورې دلته کې احساس چا کې نشته، دلته انصاف چا کې نشته دی. چې چېرته احساس نه وي، چېرته انصاف نه وي، هغه معاشره خو بربادېږي. ځکه خو دا موږ دغه شانته برباد یو تر ننه پورې. دا خلک دلته ټول کړېږي، تاسو دننه به کتلي. هر سړی چې کوم دی دا په فریاد دی. زمونږ دلته کې تاسو ته پته لګي زمونږ MNA صاحب چې کوم د 400 هغه خوالته کې په زمان پارک کې ناستي. زمونږ د خلکو خو دغه حال دی چې داسې خلک منتخب کو چې هغه د دې ځای ویم نه بیا شکایت چاته کې مونږ چاله ورشو چې یاره زمونږ دپاره به څوک په اسمبلی کې دا اواز اوچتوي. دا څوک خوشته نه، ځکه چې زمونږ MNA خو د پنجاب نه راځي. زمونږ صاحبان چې کوم دغه نه راځي. دا خو د قوم خبره ده. خو ته ماته ده ووایه چې تا داخله کوله ته عمرې له کړې؟ جی بالکل، دا مونږ عمرې دپاره داخله کړې ده او ارجنټ هم کړی و. ځکه چې زمونږ د ګروپ تاسو ته پته لګي چې ګروپ کې خلک ځي. نو د هغې ګروپ خو لاړه. زمونږ ګروپ چې کوم دی هغه تللی دی او بیا دویم ګروپ دپاره یې مونږ دغه کړلو. هغه دویم ګروپ هم چې کوم دی نو روان دی، تلو والا دی. دویم ګروپ هم روان دی. ښه 15,000 تا داخله کړې ده، ورپسې لګي دی څومره؟ یاره تقریبا چې 5-6 هزار نه زیاتې لګېدلي. ځکه چې زه یو پیره راځم نو 1000 روپو پیټرول، زه په موټر سایکل چې راځم د 1000 روپو زما پیټرول لګي نو زه 8 پیرې کم از کم رالم. بس چې راشم بس دی راته په دې باندې ولیکي چې ان پراسس. بس دا ساده سیز دی، ان پراسس. بس وی ان پراسس دی، زه لاړ شه بیا راشه. صحیح. ښه ګرانو کتونکو، د دې غریبې طبقې تپوس پوښتنه دا زموږ په دې معاشره کې ګرانه ده. د دې لږ په ذهن کې زه رالم ساره داسې کالونه کیږي نه هغې پلی دی. زما خپل روټین څه دی؟ هم په دغه شانتې دفترو کې یو کارکون کینول چې دا د اجرو ته، د لنګو ټیټکولو ته، د مینت زارې ته، د لیډرشپ ته دوی ته به ناست دي د سهار نه واله ماښامه پورې. صاحب به ورسره بیا نادرا ته ځي، صاحب به ورسره بیا پاسپورټ ته ځي، هلته به افسر سره کینی، 2-3 به خپل کار وکړي. د ده دا کار به هم ورته مخې ته کي.
دا نظام دی. نظام به څنګه ټیکېږي چې افسر کار نه کوي څپېړه ترې وباسې څپېړه دا نظام ټیک کېږي. دا نه زما په سر تنخواګانې اخلي زما نه 140 ټکسونه اخلي په هر دفتر کې چې کوم سرکاري ملازم دی دا زما ستا ملازم دی دا زما ستا نوکر دی او خو دې چرخاني کوي نو کور کې د غټو حجره جوړه کړي ځان ته کټ ولګي متکې دې دغه کې ډډه دې ورته ووایي دفترو ته دې بیا نه راځي دفتر ته چې راځي نو ذهن سازي به دا کوي چې ماله به غریب راځي او ما ته کنځل هم کوي ما ته به سپورستغ هم وایي زه به د هغه کار کوم ځکه چې د هغه په سر مانه تنخوا راکوي. د چارسدي پیدارو کې دغه سیسټم روان دی چې دا سړی راځي هغه ځای نه دا هغه پلی نه راځي او ډیم نه دی جوړ شوي نو بیا واپس لاړ شي نو وي صاحب وایي طبیعت مې ټیک نه دی موډ یې خراب دی اکثر یې کور کې ښځې سره جګړه کړي زور چې کوم دی دلته کې د غریب نه وباسي. خو بهرحال په دې مسله کې چې کوم دی د ډي جي پاسپورټ چې کوم دی دا د هغه کوتاهي ده د هغه غفلت دی چې ته ارجنټ پاسپورټ لا داخله وکړي او په ارجنټ پاسپورټ کې چې کوم دی نو بیا 30 ورځې پرې وړي نو په دې 37 ورځو کې د دې ارجنټ مطلب څه شو سړي ته خو نه ووایه که نه چې وجه دا ده په دې وجه ستا پاسپورټ باندې نو هغه ځي او راځي او ستا سلامونه کوي ولې صاحب له به ځمه نو ډېرې د مایوسۍ خبرې دفتره خلکاران هم کوي او ډېر بدخالي ده. خو بهرحال په دې باندې به چغه وخو اواز به کوو او رشید ګل خانخیل دلته کې ولاړ دی راشه رشید ګل که نه دلته راشه په دې نظام زه تاسو لږې خبرې کوم چې دلته کې رور مې لکه ارجنټ ته داخله شوې ده ارجنټ ته 30 ورځې وشوې 30 ورځې وشوې که نه ارجنټ ته دلته کې ان پراسس دی دا ان پراسس وي څه شي او لکه دغه اصل مسله دا ده چې پاسپورټ خو دې ځای نه ته لرې اوس د هیډ افیس نه کله راځي نو هغه خو د دې دفتر په اختیار کې نه دی. بله خبره دا چې مشکل دا جوړ شوی دی چې مخکې به ارجنټ پاسپورټ په 6 ورځو کې راته او نارمل به راته په 14-15 ورځو کې هغه اوس د هغوی سره یا کاپی کمی دي یا هغوی ته هغه خریداري نشي کولی یعنې هغه د هغوی مسله را دا چې دغه ځای نه پاسپورټ ډیلی ورشي چې دغه ځای نه هغوی دلته راولیږي نو دفتر کې به ورکړي د دفتر والا څه دغه نه دوی خو چې کوم پاسپورټ راشي بس ګویې ټاکي اوس دغه ځای نه کله راځي نو هغه د دې خلکو اختیار کوي. اصل مسله دا ده چې دغه نه راځي دغه ځای نه چې کوم ځای کې دا پرنټ کېږي د هغه ځای نه او دا یوازې د دفتر نه ټول پاکستان کې صرف دا وجه چې دغه نشته دوی سره هغه کمې کاپی چې وي هغه ورسره نشته شرط دی ورسره هغه نشته. پاکستان هسې تباه دی 15,000 چې کوم دی د جمع کړي 6,000 ورپسې پتلو راتلو لګولې اول ته زه هغه وفاقي وزیر ته وایم چې بس کورسۍ داسې او دا داسې دي نادرا تپوس هم کې د پاسپورټ تپوس هم کې د بیت المال تپوس هم کې هر څه شرط پراته دي ښه تا سره اوس کاپی نشته دا دونه پیسې چې جمع کېږي دا چېرته کېږي خلک ځي او راځي او د پاسپورټ او د نادرو په دې دفترو کې کړېږي خو چې سټاپ ته زه دا وایم چې غورې دا خلک ډېرو ځپلي شو ډېر غریبانان دي لږ په ښه اخلاق ورسره راشئ ستاسو دا ښه اخلاق چې کوم دی دا غوره ډېره بهتري ده. دا خلک ځان له یا چرګه خرڅه کړي یا چیلۍ خرڅه کړي دلته کې راشي پاسپورټ دفتر ته او تاسو ورته سبا راشه او نن راشه د ستاسو دا سبا لفظ نه دی یو کار نن کېږي نو نن یې ورله وکړې او د الله د قهر نه ویرېږې روجې نیسو منځونه کوو تسبیح په لاس کې وي نو دا ملیکول دي پریکټیکلي منافقت نه راوتل دي خو هغه زیمه خو ملازم دی خو نه مې کس دی خو دا خو مې د پاسپورټ یو سیمپل ښوده چې ارجنټ لی دا کړې وه دی به ته عمرې له هغه عمره هم ترې پاتې شوله د وی دا روژه به زه هلته تېره کړم د کور کې ښه خوشحالي وه او دلته کې چې کوم دی نو هغه پاسپورټ چې کوم دی ان پراسس دی دا ان پراسس چې کوم دی دا یو بیل نوم پکې رووته ان پراسس دی دی به اوس اسلام آباد کې ځان له شپارس ګوري او یا به دغه رانا ثناءالله نه دغه حکیم رانا ثناءالله د ته وایم چې ادارو ته لږه توجه کا ته عمران خان ته یو توجه کړی دی ادارې ټیک کا د خدای تعالی بنده دې طرف ته هم لږ پاملرنه وکړه د قوم مسلې چې کوم دي دا هم خلکول دي د قوم مسلې دلته کې خو په ضلعي سطح باندې وګورو نو ډي سی او ایس په وړو کې نښتې ګراني چې کومه ده انتخاب ته رسېدلې ده څه دوکاندارانو خپله ګراني جوړه کړې ده او څوک تپوس پوښتنه دغه نشته دلته کې دا ټول بس یو سیسټم روان دی خو الله دې خیر کړي
خو موږ ته طاقت راغلی ان شاء الله د دې به ورته څه ښایو مننه خوشحاله اوسئ